شوركم در دې جلال په نامه کا پر پخون کې مهربان ذات دې اقدرمنو یو نن نوی زی طرح غلیو نو خو نه دې وزور د چونکو فرست ټایم عالم د نه فلی او ډیره هډ ان بیوټی دې ان شاء الله د نن سور ما ویلوګ دې دکه بزدا کم دې د نه فلی فستواله دې او پکې را بندو ما او دې یار په در باندې تر خیم دار کوئی لگا سخت دې خراب دې او انډر کنستراکشن دې کارو باندې شروع دې نور چې تاسو دلته اور سې کې یقینو کې ډیر کولی یو ونی دې هغه نه چمنی دې اور اوبو غاړه دا اوبو غاړه سره شنه چمنی دی ډیر مرګری راغلی مطلب سمونه ځان سره وړي دی خپل پروګرام خپل ویکند ان ویک ان شاء الله مو سره دی ویلو کې شریکو سی تاسو سره پټول خپل سرپی شریکو سویل غواړي دا د نه خله بره کې یاره دا زه ډېر مزیدار ډېر مخاک شو لو ډېر لري نه راو کوم 45 کیلومتر زه ډېر مزیدار زه دا او خو چې تاسو به وایي کی ته خو پروګرامونه زه دا ډېر خلک راسي او خو ریس دا کیږي او ټول سپوندیان دي بس هغه مو جوړ کړل یو ویکند باندې راو ته ډېر فان دی او ډېر مزه ګاډ کی کم سي ګاډ کې تنګ ټایم دانی خدای کې وګشي ویډیو او هوټل نیو کتو ډېر ښه هوټل دی دا هوټل ویو هم تاسو ته کوم معنا سي ډېر ښه هوټل دی مخکې زمانو په شان شي هغه سیستم چې نو ولا سیستم د کډیان ولا پلک راشي وو لوبیا تهری بلا گیا دا لوبیا او دې سخت شی وو اته مره وړي ځان سره ونه او تاسو لا گیا دې لوبیا تهری دې د اورمزو او د تاریخ خو دې لوبیا ډېر مشهور دي او بیا کار دې پکوډین دې ور سره ان شاء الله دا ګر مې ته کوډی دې مازار ټیسټ دې روټین نه بعد بچو سره دا ټری کو غزان دې دې ولا غبم پرې کوم او ډېر ښه سیستم دې ماشاء الله حسین بھائی دادا نئی خلے کی تاسو موجودی دو بو پغاڑا سویل غواڑے ماشاءاللہ یو خود اس لے کنے چھ مروغلو بل عوام بدل شو کنا روڈم دل خراب کو بیا مو کو خپل کوشش شو کرو ما چھ خپل منزل تے جان ورسو کنا نو تو بل سٹل راولو اگے نہ لوا چھ کندا دل تراولو سمجھ دا چھ کنا ایگزامنٹ مو کڑا کنا اگے نہ بعد پروگرام مو کو کوئش بیا ملگری مو دی ترزا ڈاٹو لخ کزنی کا ملگری دی پکے نہ نہ تم ترزا من تو خلا کے خپل ہاں جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ